د راځنده هسپتال مېرېچي کی پوسټ په یم او یا پې 13 میاشتو سه سلري بنده زم روزدا مونږ په استرایک باندې یو زم مونږ س جائز مطالبه کوي کار د راځندې اوسې دنو کله تر پځه خبرالو هسپتال کې احتجاجات د ضروری سلو روزا شروع دی د احتجاجونو ور پور ور کېدل هسپتال تراله هسپتال تعالی او د 300 مخ کې ما یو پین کلر انجیکشن سمونوله چل موږ سره نن پینځم ورځ د موږ پر سټرایک باندې یو زموږ س جائز مطالبهات دي جائز مطالبهات دادی چې 13 سوالس میاشتو زني خلکو ته سوالس میاشت دي د 11 میاشتې زمما سره تقریبا د 3 میاشتو جوړ شو موږ ته سلري نه ملاو شو موږ ته دلته میډیکل فسیلټیز یا ایمرجنسی میډیسین تقریبا نه کم دي ډیر زیات ځای موږ په دې نه چې موږ د فاندنګ نشته زموږ سیلري نشته زموږ میس پرپر نه وي او زمونږ ا ایمرجنسی میډیسینز نشته زموږ لیبوري چې دا زموږ لیبوري کې سي بي سي پکار دي سي بي سي زموږ در نشته نور بیسک ټیسټ نشته او سیکل سن انيمیا دپاره بلډ بینک پکار دي بلډ بینک نشته ام پی ټیسټ نشته نو دا که ریکوایرمنټ تاسو نشرات لپاره صحیح ته زموږ مشرانې موږ تاسو امپلويز یو د اولادو شان تيو تاسو نشرات لپاره موږ ته چرته ځو خو ډي اي خان کې د ڈی سی افس د ڈی ایچ او افس یا په خبر کې سیکریټری ہیلت او ای جی ہیلت او یا داس یو ہیلت منسٹر چې داس یو درم کسي اغه سره چې موږ تاسو ورکینو او موږ تاسو سره ملاقاتو تر اوسه په موږ تاسو خاص دغه نه لول شو خبره خداده چې دا خلک دې موږ ډاکټرانو موږ څو ګند کړل دي چې موږ د ارک قسم کې ارنګ مریض لا خیال ساتو نو داس سره زموږ د تنخګانو نه دي دا د دې اسپیټال د ډیولاپ کولوم د دې خلکو ته دا احتجاج حقیقت کې زمونه ده یا د برهان سبب نه ده دا احتجاج د دې علاقے ته او د دې علاقے نه د جوب نه والا د ډیخانه پورې دا تقریبا 200 کیلومتره دي دا د دې 300 کیلومتره طول الهګه ده زکه په دې علاقې کې صرف دایو اسپیټال ده چې د بیسیک ریکوایرمنټس مونږ ورکو شي سوناپور راغلي دین تقریبا یو ځل راغلی وو یو اگزډینټ وو 45 کسان پکې زخمی انو 12 کسان پکې وفات شو د دې نه علاوه دلته په ګیس باندې والا باندې فائر ارم اٹیک شو وو په اې کی پینزل لا سښمیان راغلو د اغي ریکوایرمنت لپاره چې سامان پکار دی هغه تقریبا مونږ سره کمته ډېر زیات کمته لکه اگر مونږ نور څه کول نه شو موږ بلډ ستاپ کول شو یا مسل لګول شو مونږ سره هیڅ مسل نشته مونږ سره دغه انجکشن نشته د انستېزیا انجکشنز نشته مونږ اکثر ټي ټي ډیکلو پرولین وایکرل دمن اکثر د بار نه راغو نو اکثر خو وشي خو اکثر دا سیمیزان راشي چې اغي سو اټندنت نه نو بیا ډېر زیات کرانی زمو احتجاج به د اې پور جاری چې سو پورې منګ تا ترخا غانه نه نیمل شوې د کو موږ له اسمت صاحب ترخا غاندې راکینو سي ده کو اسمت صاحب نه راکېن زمنګا د دې اسپیټال یو سکیورټي فند ګورنمنټ سره پروت نو بیا زمون ګورنمنټ ته درخواست ته چې هغه هغه فړنه زمنګ او زمنګ سټاف لا تنخواه بیسیکلی دا شته چې د دې کې دیم خلکو داسې دي چې هغه د کور مشراتي د اغي د چا د بجلی بیل پاتې ده د چا د ګیس بیل پاتې ده د چا د چي ډوډه خبر دی ٹھیک ده چې څوک لوڼډان دي د اغي خپل خرچې مشتي اي په کور ته ورکی اغي بخود کور نه راغلي دي دادي په څوک د باجون نه دي څوک د وزیرستان نه دي نو زائر د اغي مزدوري نه راغلي دي نو اغي بخامه کور کوټونه ده زمونږ د فائنانشل بالکل موږ د مسائل دي ډیر زیات معماریه هم الچوي د رزنده هسپټل مېرچوي کې پوسټ په ہوں او یا په 13 میاشتو څخه سلري بند ده बिल्कुल और मैस का भी कोई सही इंतज़ाम नहीं है दो दिन खाना होता है तो चार दिन नहीं होता और सबसे बड़ा मसला ये है कि मेडिसिन नहीं है हमारे पास अगर हमारे पास कोई पेशेंट सीरियस आ जाता है हमारे पास यहाँ तक के ग्लव्स भी नहीं होते कि हम उनका एग्जामिन करें और रही बात यह ब्लड उनका टेस्ट वगैरह करने के लिएटरी में टेस्ट नहीं हो रहे सी वगैरह सीव नहीं हो रही ट्यूब्स भी नहीं होती यहाँ तक के और मेडिसन भी नहीं हैं तो हमें बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना है और हमारी सैलरी का जल्द जल्द जल जल कुछ ना कुछ किया जाए ताकि हम तेरह महीनों से सफ़र कर रहे हैं और हमारी सैलरी का कुछ पता नहीं है अभी भी कोई रिप्लाई नहीं आ रहा सैलरी के बारे में पाँच तो दिन से हमने स्ट्राइक किया हुआ है लेकिन कोई हल नहीं निकल रहा अपने स्टाफ के साथ उस टाइम तक बैठेंगे जब तक ये हमें हमारी सैलरी नहीं दे देते दे और हम अपने स्टाफ के साथ हैं तो अस्पताल की دا احتجاجونه ور پوار کېدل موږ به د امنا ورالو د احتجاج په دوي غریبانو سره عبد الله خپل مسال سره ومنله ګیډ به کلاو کړه احتجاج به ختم کړه مور په کې دو دا سوال وکړه هغه د ري سلو روزا ټیم مشترکه کړ په دري سلو روزا کې مردوې مسله حل کړ لکه د ري سلو روزا خدای 14 مینه ووتله چې ټیکیدار د دوی ایس کیسمه د مطالبات نه منلې په سپیټال کې دا ټیم نسرینستا نه ګلاوستا نو سٹاپ مکمل ده سی اكم سٹاپ دلته ی اکو دوکا سٹاپ د غو غریبانو لچو د مینو زختل خغانې باندې او دوی دا ډېر جنون مسله ده واقعي د دوی دا مطالبه سکمه ډېر په حق باندې ده موږ د دوی په د احتجاج کړی دوی دو سره ملګریو بلاتړې کو دا واحد سپټال د افړډي خان سپدی باندې تقریبا 80 90000 ابادی د افړډي خان او سره د ضلع شيراني او د ژوب داخلك په دې دا سپټال باندې پرا، پراته دي مور له دې اسپیټال د بندش له وجې زاخره ټوله راکډیر متاثره شوی یو مور څه ډېر زیات مشکلات دي مخته اول څه 700 د دته مو مشتا هر قسم مریض سکم د هغه با هندل کېده اوس مور ډېر مرزان د شډي خان د شپې په یوټ به بجې په ایمرجنسي بنيال مړ نه مور ګورنمنټ ته دا پیل دی کاغذ موږ نومایندګان دي کاغذ سرکاري خرج دي نو مېربني دا و کې د بیورو ځکه د نن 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 دوي ته ذاتن خاګانې شو کی او سره د هسپټال نور پانډا می شو کی سي د دوايي هسپټال تملاوسي ل دوی سره سره د هسپټال څخه سپیشلیست ډاکټرانو دي د اغوسه کوم کوټه د پورا کی د دوی کوم ایم مو د اده پورا کی د دوی کوم ا ا غای نه د پارا کوم سپیشلیست ډاکټرانو د اغده پورا کی سرکار چیرته د مطالبات نه حل کړي نوموږ به احتجاجان د اف ار ډي خان خلګ راوزو بیا به مختلف احتجاج ریکارټ کو هسپټال ته د کوم نن سبا کوم وزیر علا ده الیمین خان ګندپور دارا غلې و د دې افتتايه کړو د اسپېتال نن دا حالت سیدا بند ولار ده د خې ایمرجنسي بند ده او پیډي خو د درې میسي کډری کښپړ مېسه بند ده په سیاسي سړے لداز کورونې چې دا کارونه د کوم سولت ادا ځانته پیدا کولای سم خو موږ خود چې د عوام نمائندگانو عوام ته ډیر تکلیف دی بارون ኣብلولزم ሮድ باندې 엑시ډেন্ট ورسو د دې دروازې شاته د دې ټريټمنټ ورسو دا د حکومت لپاره د شرم خبره دا د دې ټیکیدار دا لپاره دا د شرم خبره دا ټیکیدار ته موږ 50 واره ویلې دي چې ترایسه د سٹاف سرښشن د دې څه مسئلې دي دایو دریو راځي تاسو ټایم دینه واخلې یا پزدارشم درې مورز د وېداسي پهشه دشتي خلاف عوام وځي په دڕۆډو وي کدا روډ نو بیا موږ د حالت د ډي جی هیلث مخه ته احتجاج کوو د شټاب برسرای د شیرانی خان لګ په اوري احتجاج کوي